السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دے چھ ٹول بہ ٹھیک ٹھاک ہے. وخبم خطیری کی دونی ویلاگ سرستہ سو خدمت کی حاضر یو. نوراز چنن ویلاگ شروع کو بھائی دے جمعہ منزو شو او رالو روٹائے مو خڑا اس پس چہرا وڑے چیس کو مشاہد را سر ناستے مشاہد سنگ ہے خبائی نو یور خوشحالی خبر خدا را چھ مشاہد وستا شو ادوائی خبر دار را خوشحالی چھ ما تا فیس بک والا مونیٹائزیشن دا پار آپشن را کو نو بس مونیٹائزیشن میں کو اپلائی میں کڑا ان شاء اللہ ڈیر زر بہت سا ہوئی دوبارہ ماں تم میلو کہ جس کا چینل اویلیبل دے ایلیجیبل دے یا نہ دے نو داغے اور پورا زما انتظار دے سو اور ڈیر زیادہ خوشحال ہے مجھے فیس بک چینل میں مونیٹائزشی بے ان شاء اللہ مین چینل لم کار کو سکے جس مین چینل ویڈیو خوالتا اپلوڈ کو منگا اور بے اب کوشش کم چاہ بلاگ صرف یوٹیوب نہ فیس بک کم اپلوڈ کم سکے دے لو بل چینل جوڑ کما نو بیا به کوشش کوم چې دا په فیس بک باندې هم اپلوډ کوم په یوټیوب هم اپلوډ کوم بھائی زما ډېر مرګری دي سړي کنه چې دغه په فیس بک په میلیونو باندې فالوور دي لایک دي او په یوټیوب باندې نشته نو فیس بک والے مونیټایزیشن کو لو کړل تاسو ټول اپلای وکړئ نو فیس بک نو تاسو ته پیسې راځي نن ما په خپل اپلای وکړل او بس اوس پر فیس بک نه پته لګی چې ایکسپټ کوي کو نه ایکسپټ کوي نو په ورځ دوه درې کې په بیاست تاسو ته هم پتر ورځ دوه درې لګي په یوټیوب کې تقریبا 20 ورځې 18 ورځې پس زما شی اوس دلته څومره ورځې لګي ما ته د اندازه نشته خو دوا کوي چې وشي یو تاسو تم طریقه خان چې په کومه طریقه ما اپلای کړی ده تاسو بیا اپلای وکړئ پای طریقه صحیح ده او زما مونیټایز شي کنه نو بیا به صحیح زما طریقه کو زما مونیټایز نه شو زما طریقه بیا غلط زه په خپل بیره بل چنه زده کړم دوستو بالا خیم زما چینل مونیټایز شي انشاءاللہ دا لک چې دی کنه دا وی دا د زما روړ د کشر او ملک سات د نوم دی ادا زونګه ملک ته ملک صاحب څنګه ہے خبر د زونګ ملګری راغه سردار بھائی سردار څنګه روره خیر دی ها په خپل دی خو له بدنام دی په مونږ کو خورز بیا ګرمو دا وګور زور دی خو خپل دا وزیر بیا درې دانه او نه ای دی دا په کې ګوار الگ بھائی زما ویڈیو تو سو کم گورا دے لگ جا نظر اکڑا ما اور دو مرتیز نظر دیکھنا جی پلک چاہیے خدا مسلمان کمال سے چلو شو زما وی ورزا زما کتون کو نو دارک دے شل بانڈا دے وہ چی دے پرے نہ دا خواہی دیسی خبر دے چی اس سردار بھائی راغلے دے دو ویڈیو دا آگای ڈیٹ کو مانو مجھے بکم ڈیلی بلاک کو گرزی دورا گرزی دو بنو بس آگا نن بند دے نن با مونگا بس دل تناسی بلاک بکو خبر تاسو ته پدر نن ټول ورځ د بیزیو ما په 2 بجې مې لو ولاګ شروع کو او دغه نه مخکې د رمیز خیرات او رمیز پاشه تاسو ته پدر نه روټه کړه وا نو دغه نه پس بیا د شلو شو په 2 بجې مې ولاګ شروع کو بیا مرګر رالو او ویله ما ویډیو ایډیټ کولا نو هغه غریبانو سره هیلپ کړي د باره کې ویډیو کړه و نه مې ایډیټ کولا اوس ما اوستن ټایم دی رمیز راغ استودیو ته خو سره راغ رمیز استودیو ته رمیز څنګه یا زه بالکل ټیک ټاک یم تاو څنګه منه والو رمیز دیش چلے سار تلو ممانو لختلو بر غرتا چراغ نو میڈا با صحیح شو مورته لګ استودیو تراشا دغه نه پس دی بیا ورک شو بیا چرت لاړی بیا پلا را دی ګوډ لاړ شي ګوډ لتلې وی دی پټی ته لې اوګه ګوډ کولو ګره ګوډ کولا خ اوګه ګوډ کولا ګوډ لتلا نو وس پس کو نن هټول ورځ مون ویلاګ نه دکړ اوس په دغه ولاګ څنګه پورا کو چک جی گیم کو س گیم کو لکه ناشنا لغی وا څنګه ناشنا مون ته مخ گیم کرا زناور والا لکه ناشنا بل شانتی او وا لکه دغه مون نه ناراضی اړی رحندا ته ته ځو دوباره زناور پوسټ کما یو سبل زدا اړی رحندار غنا هغه د خندار است خبر ټیک ته خوزوم سر نور کسا نشته د بدر هارون نشته مشاهد نشته هارون ناراضی بل بل دل لري نو نن موږ گیم نشو کولای څنګه چل وګورم ځا نو جریش سره بل سیم دره او دې شو درو چا بنارا چا بنارا دې یو راته پچو دا ته بدري اورا جو کېم نشو درولې نه بللا ورګه بدري اورا کې توګه نه وای اله کو نا دې چل ځای دې ها مونږ گیم سٹارټ وای کرکټ ځای دې دا گیم سٹارټ وای دو نه مړ دل ته نه کوم رمیز پرون کسانو کمنٹس کڑو کنا جیتا پر رمیز لا سیکل کلا لی پرون مونگا سواد تلاڑو توستا پتا پرون الیکشن مونگ تا پتا نو جب سواد کی الیکشن دینو ٹول دکانو نبانو زما پڑھ کیوں چیز پر رمیز لے سائیکل لا لما
خو زه به له دې سینه لمه ما له یو سرپرایز ورکو چې بس دې ناسا پوره سیکل والما تا ته ما وویل ما دلته ستا سامانونه دکان دی ما هدا دې خوا بیا بنو نو انشاءالله چې بس ډېر زر د لالم ناسا په بل راوړم چې رمیزا سیکل ته به خبر نه ته د زواز کوم چې سټوډیو تراشتو سټوډیو تراش سیکل به ولاړ انشاءالله انشاءالله خو کور کاری کی یار کور وی رمیز له سیکل مال ویډیو به چلی کم زه خو بشي ورتاو بشي نو هغه سر بس چل کو زه هم تیرې ده کنه نو ته چلی ځکه ته پلنټر باندې چلی ځکه نه روټ خو نه شره استلې کنه دیس چل بو کنه کو زما سر په دې خبره کې اګری کای کنه مطلب ته چې صحیح ده نو بیا له اله سیکل لمه سیکل با رګاډي په ټیزټ کې کی رو په ټیز سوري رګاډي په ډیګه کې وای کی نو مطلب ټیزټ کې وشا ده کی دکانه اچار ته موږ دې خوشی زات لړ شو کنه چې تا ګرونه دې سیس لګه د غزي کنه یا سر ملنګ کې برا غډاک چیرې برا یا دې زات کنه نو ته بزانه چلے را چلے پلنټر کو ته سیکل چلے کو ورتاو شو نو ډایرک په خې پټ پټ نه وته کو په روډ کې چلے نو ګاډي نو زوم په کور کې وډو کې رپې کنه اور ځای نشتا دا ته خپته را نو دې زات چې لړ شو کنه لګه بلاک بم کو ځانه چکر مکروم لګو نو ته به سیکل چلے دا خبر کې روا ده شته خبر نه راي مشهد سے سٹوڈیو ته مشهرا السلام علیکم تاسو یاره سي چل کو یاره بوله ورمنو کوله یو ګنټه می کتو مونږ ویډیو کته تا ډا به وایم دا کی ما ته مونږ بلاک کته یاره سرو جوشي والا چل دی هم نه چینل پہ بم بھی لگا دیے وہ پھٹ جا رہا ہے خدا ویلا کوشے چینل سبسکرائب کرے لائک کرے کمنٹس پہ مکائے اور لو اللہ بامان والسلام بھائی دیسے خبر رہے کنا چھتا اس طرح پتہ نن ٹولو رہا زبی زیوں بدے کارونو مارونو کی کنا نو مونگا وی لاک صحیح نہ ریکڑے نو ما تا پتہ رہا جستا سو دا لاک نہ ریکھو شے ہو ما تا پتہ رہا جستا سو دا لاک خوخ شے ہوئے خزا بھائی دیسے خبر رہے کنا چھنن ٹولو رہا زمگ بی زیو تا اس طرح پتہ رہا کارونو مارونو ویڈیو میں ڈیٹ کولا مرگری لیا نو زوزگار نو شو مونگ نن وی لاک ہو نکو خو مستن چنگ دا کم گپ شپ لگ امید دا بس تا زوخ شے کسا زوخ شے ویڈیو لیا کچھ نا سبسکرائب کائے دار دیسن کو آشے دا خو زور ہو نا نا ہم وقتی آرازے گپ شپ ہونا لگا نو نا گپ شپ ہو لگا خدا زور ہو نا روزانہ اس ان چار سوات تک روزانہ نا شود لیا چکر لگا روزانہ نا شود دے گا نا رسک کلو پا سٹوڈیو گپ شپ لگو گلے بار بھائی بل لیسے خبر رکھنے زنگا ویلاک دے جائے پر امید دا لگ بس تا زوخ شے کسا زوخ شے ویڈیو لیا کچھ نا سبسکرائب کر رجان خیال ساتھ ملے اجازت رکھے اللہ فہمان بھائی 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 تسنگ لازیو دا رمیش سٹوڈیو تراشی کنا دا بال لاوالی دا ٹول در سے پی دے سمرو غرزی پی دے بال نمرا ورانی تو لے گایا را تبا نور لوئے گی رمیز ما سار دا بوالی دے والی میں دے رمیز تا ما پا سوالی وے زو دے غر تا خطلے و غر تا غر تا غر وی غر و گران کمر تا خطلے والی تا ممانی شکول ممانی سوک پی جنی زو تو اے غر تا خطے کو بیا غر دو خدای کنه دوم را به غربم چې بوسوس خیمه نه جوړو ما او ویډیو کې به راواله مم والو صحیح دا ټیک دا به دا ټیم دی وی نه